اندونیزیا په یو سیمه کې خلک د کلنیو مراسمو پر مهال د مړو سوي خپلوانو تابوتونه پرانیزي او د هغوی مړي د څلور ورځو لپاره راباسي. د دې سیمې خلک ډیری عیسوي مذهبي دي، خو دوی له پیړیو راهیسې خپل پخوانی دود تر اوسه پاللی دی. دغه خلک په کال کې یو ځل یا څو کلونو کې یو ځل د خپلوانو د مړیو تابوتونه راباسي، مړي یې بیرته پاکوي او په تابوتونو کې ورته ځینې شیان ږدي. دا سیمه تانا تورایا نومیږي او د تانا تورایا اوسیدونکي په دې باور دي چې له مرګه وروسته هم له خپلوانو سره اړیکه نه شلیږي. یوسفینا تومان د خپلې ورېندارې فرانسینا منګایا درناوي ته ورغلې ده او وایي ورېنداره یې یوه ښوونکې وه او شپږ کاله مخکې مړه سوه، خو کورنۍ یې په ویاړ وایي چې د فرانسینا مړی په ښه وضعیت کې دی او غاښونه یې تر اوسه پر خپل ځای دي. موږ په دې ډول خپله مینه څرګندوو. موږ دلته په درې کلونو کې یو ځل راټولیږو او زموږ کورنۍ دلته د مړیو جسدونه ګوري، پاکوي یې او کله ناکله یې تابوتونه ورسموي که مات شوي وي. په دې سیمه کې چې کله یو څوک مړ سي، خپلوان یې مومیایي کوي او په رنګارنګ تابوتونو کې ږدي. مړي د څو میاشتو یا ځینې وختونه د څو کلونو لپاره د ښخولو تر مراسمو مخکې په خپل کور کې ساتل کیږي. کله چې د مړي کورنۍ د قربانۍ د غوایي پیرلو لپاره کافي پیسې پیدا کړي، د دعا مراسم نیول کیږي چې په ځایي ژبه کې ورته رامبوسولو وایي. په دغو مراسمو کې ټول کلی وربلل کیږي او ډیری وختونه دا مراسم په اګست او سپتمبر میاشتو کې جوړیږي.